د امام نووي رحمه الله د دې مبارک کتاب وضاحت د الله په توفیق سره روانو، او په دې کې مونږ یوویشتم نمبر حدیث ته رسېدلي وو. په آخرني درس کې یوویشتم نمبر حدیث مونږ ویلی وو چې سفیان بن عبدالله الثقفي رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو یا غوښتنه وکړه چې د الله پیغمبره داسې خبر راته وښایه چې ستا نه بعد بیا د چا نه تپوس ونه کړم. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې ته وایه ما په الله باندې ایمان راوړی دی، ثم استقم، بیا په دې خبره باندې مضبوط اوسه. د دې خبرې پوره وضاحت شوی وو چې استقامت څه ته وایي او کوم اسباب دي چې د هغې د لاسه انسان په دین باندې کلک او مضبوط پاتې کیدی شي تر مرګه پورې. نن به انشاءالله د دویشتم نمبر حدیث نه شروع کوو. دا حدیثونه زه بار بار دا خبره کوم چې امام نووي رحمه الله داسې حدیثونه را جمع کړي دي چې هغه بنیادي حدیثونه دي، یعنی په هغې کې غټې او پلنې پلنې مسلې راغلي دي. ودا حديث عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما. أبو عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري وي أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم يوكست بوسك دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وارتوي أرأيت إذا صليت المكتوبات، اے پیغمبر که زه دا پرزي مونځونه وکم، وصمت رمضان، او د رمضان د میاشتې روجې ونیسم، واحللت الحلال، او څه چې حلال دي هغه حلال وګڼم، وحرمت الحرام، او څه چې حرام دي هغه حرام وګڼم او ځان ته وساتم، ولم ازد على ذلك شيئا، او په دې باندې نور څه زیاتي عمل ونه کړم، صرف دغه څلور کاره دي: فرضي مونځ وکم، رمضان روجې ونیسم، حلال ته حلال ویم، حرام ته حرام ویم، او ځان ته وساتم. ادخل الجنه، زه به جنت ته ننوځم په دې کارونو سره؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نعم. دا حدیث امام مسلم راوړی. ويوشي ومعنى حرمت الحرام معنى دي درجي حرام بحرام وقنم، يعني اجتنبته زان بتساتم، او احللت الحلال معنى دي حلال بحلال قنم، يعني چي كومي نداب مياقيدي چي دا كار حلال دي او جائز دي. دا يو دا فايدونا دك حديث ودينا مخي چي منك دا حديث وزاحت شروك ودا دي بشان چي نور كم حديثون راقلي داقي بيان شروع کو. دا گئی نمخ کی دا ابو عبداللہ جابر بن عبداللہ سوکو دا مشہور صحابی دیتا سبی وقت پوخ نموری. جابر بن عبداللہ ابن عمر ابن حرام الانصاری رضی اللہ عنہما عنہما پا دیوائیو زکر چی پلاریم صحابی دی، جابرم صحابی دی، پلاریم صحابی دی عبداللہ رضی اللہ عنہ. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه صحابي چې داغه نه بشمار حدیثونه را نقل کړي دي، ای صحابه کرامو ټول دین را نقل کړي، او چا لک چا ډیر، چا لک چا ډیر، به دغه ډیر وجري چې ولي چا لک او چا ډیر. یو وجه دا ده چې ټول د پیغمبر سره یو شان وخونه تیر کړي. بعض دیسی و لکو سا ابو حریر رضی اللہ عنہ اگر بس پروت مسیح نبوی کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر ملگرے چی زیب زیب ہو سرو، یا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ صاحب السواک والنعلین، مسواک و پیزار والا، دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسواک و پیزار دا ہمیشہ دا سرو. چرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم تو ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسواک به در سره پروت او داغه پیزار به بطرخ کینه ویلو هر ځی کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دیسی. باز نور صحابه کرام هو اوس د دې په مقابله کې هغه صحابه کرام چې هغه به
أقوي بوخ سوق بي تجارت لوركو دنيا بمكو ولا زي كيش دنيا بغير غزارنكي أو بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره بي وقت تيرو نو دوی دا أقوي بمقابلة كيش وتو گوري نو دا كم صحابة كرام چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره ډیر وخت ناسو دوی ډیر سوري دلی دي نو زي كيش دوی ندير حدیثونو ناقل دي یو وجه دام ده چه بس صحاب کرام با یری دل او دلیر احتیاط تلا سبا خبر نبیانا والا ده سنوی منگ بکی خطاشو چرت نو زکا دیرو صحاب کرامو نده بیان کردی خبر نده بیان کردی ده دی یری دل آسا چه تا کمیز یا تیره نوانش نو جابر رضی اللہ عنہ پا آگا صحاب کرامو کلی چه در دیر روایت را نقل کردی دی د پیغمبر سره وخت ډیر تیر کړی بل دا چې دی تنکی ځوان و بالکل تنکی ځوان او بار بار زه دا نصیحت کوم چې د دې امت ذمواري هغه د ځوانانو په اوږو پرته ده او زموږ سرمایه هغه ځوانان دي خو دا ځوانان نه دومره چې فیسبوک او یوټیوب او ټیک ټاک والے جی یہ سحر نہ د شپې پوری دنیا پسې منډی دی بتاله د امت سے ذمہ واری ادا کی چې د کور ذمہ واری پوره کی شکر و بس چې د کور ذمہ واری پوره کی هم له شکر و بس نر دی چې د کور ذمہ واری لا پوره کړه هغه ځوانان چې هغوی سره د امت غمی دغه ځوانان د دې امت سرمایه ده سرمایه او د دوی نه امید ساتلی کیږي مشران د پنځوسو نه وړیدلي مرګ ته نږدې دي او بدن طاقت یې کمزوری شوی دی او بدن یې کمزوری شوی دی هډوکې کمزوري شوي د دې نه دومره امید نه ساتلی کیږي ځوانانو نه امید ډېر ساتلی کیږي ځکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دی زوانانو تا خاص خاص نصیحتونه کول وقت پوخ او صحابه کرام اکثر زوانانو صحابه کرام اکثر زوانانو کمالا چطا اللہ توفیق راکو او کی دیشی را روان دی سیرت درس کی زدی خبری تا اشارو کم زبتا اس تا یوسو صحابه کرام ذکر کوم یوسو صحابه کرام چی اگوی لوی تاریخ پا دی امت کی پروتا او دی شل کالو نکتا دی اگوی عمرونه تا به تزه ذکر کوم انشاءالله پر روان سیرت درس کی کچه تا زمان زین کی دا خبر آوا آغا صحابه کرام چی دا گوی عمرون دا شلو کارو نکمو او یو لوی تاریخی قائم کرده آغا به تزه ذکر کوم او کچر تا اللہ توفیق را کو او بیای و موقرت ملوشن آغا علماء برای تا ذکر کم چی کم علماء پا امت کی دیر مشهور دی او شهرت و تمیلاو شوی دی او اگوی دی سلویخت و کارون عمر نده او دی دلی اگه نمخ کمرا شوی دی سلویخت و تیلا عمر نده رسیدلی او پا امت کی تلوی امامان جوڑ شوی دی آگا برا تمز زکر کم خون اغسطو دا پارا چی توستی خون والی برتی والی دیده برنی جو سڑوی بیانی کن گو تی خون والی مذہبتی والی مگو بیانی کن که دی مل بدن کی چطا سارش دیده پر ہوای او کبیا چرتا اللہ موقر اکڑا نزبرت آگا علماء ذکر کم چی دا امت امامان تی جوڑ شوی دی و دا پنزو سکال و دا عمر نباد علم شروع کرده آگا براتم ذکر کم حیران بشی پنزو سکارو تا عمر رسیدن علمی نیا کرده پنزو سکارو نباد علم کرده او دا امت امام تا جوڑ شئی او رتم ذکر کم نو جابر رضی اللہ عنہ آغا صحابه کرامو که ده چی زوان ده بالکل نو ذهنی تیز ده دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندیر سوری دلی آگا بیان کرده دا دا پلار عبد الله بن عمرو بن حرام رضی اللہ عنہ یوں اشنا صحابی
خپل جابر رضی الله عنه قصه بیانی وی کله چې د وحود غزا ته زما پلار روانو وی ما ته وی چې زویه زه خو روان یم دې غزا له خو ما ته داسې ښکاري چې اولني کوم کسان چې به شهیدان کېږي زه به په هغو کې یم. نو دې خویندو به دې خیال ساتي د ټولې خویندې وي یې خویندو به دې خیال ساتي او په ما باندې قرضې دي هغه به بیا ورکي قرضې ډېرې زیاتې وي. زه چې دا بربر ځوانان ویم که دا ځوانان دي ګوره یعنی د دین ذمواري خویندې ساتل د پلار قرضې ختمول او زمونږ هغه ته چې معمولي خبره کوي د دیندارې بس مزدوري. نو اوس ده ته وګوره خویندې ورته پاتې دي ټولې د پلار قرضې ورته ټولې پاتې دي او د هغې سره سره د دین یو مشهور صحابي دا نه چې د هغوی خیټې نه وي ولې صحابه کرام مزدوري نه کولې کولې تجارتونه یې هم کول غم خادیان یې هم کولې ودونه یې هم کول بچی یې مو شهوت یې مو د خیټې شهوت یې وو د عورت شهوت یې وو د هر څه باوجود د هغوی نه دومره لوی انسانان جوړ شوي وایي چې کله سحر شو د کافران او مسلمانان یو بل ته مخامخ شو نو زما پلار عمق شانو شو په هغه اولنو کسانو کې شهید شو واپس سیر روانو ډېر خپه وو لازم به خپه وو پلار ته په دغه عمر کې لاړ چې بالکل تنکی ځوان دی نو د پلار غم یو طرف ته بل طرف ته د خویندو غم ټولو ته خویندې پاتې شوې بل طرف ته د قرضو غم چې دا خو پلار یو وصیت کړی نو په دې لاره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو ډېر غمجن وې جابر وې خپه یې که څه ویو یا رسول الله پلار به زه خپه یم وایي ستا پلار خو ناشنا سړی و الله د هغه سره ډایرک خبرې کړې دي ستا پلار چې کله شهید شو الله ورسره ډېرې خبرې کړې دي او ورته ووایي چې څه ارمان دې دی څه وواړه وایي ستا پلار ورته ووایي چې یاله دنیا ته مې واپس کړه چې بیا شهید شم او بیا راشي د شهادت هغه خون او مقام یې ولیدو الله ورته ووایي نور څه وواړه هغه بیا دغه غوښتنه وکړه الله ورته ووایي نور څه وواړه هغه بیا دغه غوښتنه وکړه الله ورته ویم دغه نشي کېدی زما دا فیصله ده چې یو پیر د دنیا نه لاړ شي نو بیا ورته واپس نه راځي. دا خبره ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دپاره وکړه چې د زړه خوشحاله شي چې ستا پلار هغو د جنت سیل کوي لګیا دی او الله ورسره خبرې وکړي ډایرک خبرې ښه ډایرک خبرې دا یاد ساتئ دا هغه صحابي دی عبد الله ابن عمرو ابن حرام رضی الله عنه چې د ده سره الله ډایرک خبرې کړې دي ښه بیا د واده وکړو واده وکړو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ودې ته م خیال کوئ زه ګوره د بعض نقطې به تاسو ته په مخه در یادومه داسې لکه تاسو لهبه یو قسمه سکون در کومه وخت په وخت د بیا ځان له واده م وکړو او چې زمونږ هغه د واده په منډو کې شي نو هر څه دله شاته پرېږده بس واده م پروت دی که نه واده م پروت دی د وحود غر په شا کول دي هغې دپاره دین او علم او دینداري او هر څه پاتې شو دې ځوان هلک واده م وکړو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی یا رسول الله واده مې کړی خو داسې وعدې ونه کړو چې خلکو کې اعلان وشي ولې اوس یې نو غریبي وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي هل تزوجت بکرا ام ثیبا پیغله جنۍ دې کړې ده که نه کونډه دې کړې ده نه نه یا رسول الله تزوجت ثیبا کونډه مې کړې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم هل لا تزوجت بكرا تلاعبها وتلاعبك پیغلی سره بدی واده کړه نو تابتی خونه غستو تانه به خونه غستو زګی تزال زوان الک
وما تجي يا رسول الله، توفي والدي او استشهد والدي زما بلار يا رسول الله استبطت شهيد شيء ولي اخوات صغار ازما ولي ولي خوين دي باتي شي فكرهت داشي زوانان بكم زي رابيدا كبيه فكرهت ان اتزوج مثلهن فلا تؤدبهن ولا تقوم عليهن نوي ما بك تدي امزولي راه ولا ندي تبي ادبني شي خويا كده دوی امزولی راولم بیا دوی تعدب نیشی خوی و دوی خیال نیشی ساتلی فتزوجت ثیبا لتقوم علیهن و تؤدبهن نوی ما دقا کند بدی راو سجر دوی تربیتو موکی و دوی خیال بمساتی یہ روایت کی دیسی رازی فکرهت ان اجمع الیهن جاریتا خرقا یا رسول اللہ دا خبر بھی نو خوخا چی دیس یو جنی راو لم کموم راو آگے دا کور بکارونو من بوئی ولیکن امرأتا تمشتهن و تقوم علیهن خود دیسی خزمی راو ستا ہمائی چی خیالی ساتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیہا سبت دا ہو خبر دی بیت اکڑا دا کار دی خمز دار کڑے دو جابر رضی اللہ عنہ او دجل زنان را اس تیر دم رو خیار انسان دے دم رو خیار دا زوان لک زنانی را اس تیر یو خدا سوچ تیر چیر خوین دو بتربیت کین و بلک دیندار را اس تیر چی اگی کی دینداری نو دے کور با مخیال کئی دے خوین دو با خیال ساتی او دا اللہ نے چیئری کا دار سے خیال کئی او دنن سبا زوانا ہو دے جو وعدہ پا ٹوپونو جی صرف وعدہ بکار دی ندا چی دیندار دا خوی سنگ دے کردار سنگ دے دا اللہ نے یری کنے یری گی دا اللہ نے چیئری کنے دا اللہ نے چیئری گی نو خیانت برا سرم ہونے کی دا اللہ نے چیری کی دا بچو بدل خیال ساتھی دا اللہ نے چیری کی دا مال بدل خیال ساتھی دا اللہ نے چیری کی دا عزت بدل خیال ساتھی اسری پدی پسی گرد چیزیڑ ویختی او دیسترگی اشنیسترگی او بس او تک اسپینا دا بجدک جانی زمو پکار او بید میاش دا وادنی چی یو ملی سی پسی او بل پسی سے تاویز نیشتی جوی دا خز کانٹرول شی بیا با تاویزی رو بسی گرزی دا ولن مدی سے زنان راولی چی آگا تا پوست دیولا کڑے اصل نسل دیولا معلوم کڑے اگه نا بات خانو قصہ بیا باورا بسی بخاری کی دا قصہ دا او ما باز در سنو کی خواد تفصیلا ذکر کڑے جابر رضی اللہ عنوی وی کل چی دا خندق غزاوا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خندق کنستو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبر صحابہ کرام اسر لی گیا ایسی ناشنا انسان او دا جمعی موسمو دا مدینی جمع دیر سخت جمعی او دوی بکی کار کونو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بم لی گیا او چی بکم جی کبدی سی سخت کانے راگے نو صحابہ کرام با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوازو کو یہ روایت کرائی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرام اسر با خوری موڑی روڑی پا دی گیر اکیم خوری پرتی نو جابر رضی اللہ عنہ چی وری دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی خیٹ پوری کانی تلے دی دلوگی نا صحابہ کرام یو یو ترلی آگت بو تلے دی کمی سوچت شو سجی کیاو یا بے گزار کاؤ سجیلا یا سب کانے رو چھتاو سب چوی کتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخیٹا وہ کانی تھی نو صبر تیو ناشو لار کور تا خزی تیوی حل عندکی شئی سر زرشتی فا انی رأیتو برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خمسا شدیدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس سخت الوگی کی ولی
ناغي شلک گونتا کی وڑا رو غستوی دا وڑی دی اووی چی ولنا بوهیمتون دا جن او دا بیزی و بچه اولان دا وڑی کی چی دقیق کور کی ساتھ لے کی دیزو کونتا دا جن وی بوهیمتون دا جن وی بس اسم ملو علی علمی کو سخاوت دزل سخاوتی سخاوت دی نی دا دیرو سرشتی غزل نیشتی مال دا دیرو سر دی غسل بغوٹو والا دی او بینک اکاونٹ والا اصل سخاوت اگر دزلی داو دا سر دق کسی دی کور کے بس سارو ایراز سملو وطحنت الشعیر و خزی جلو وڑو آگئے گلو بس وی چیزر جابر ردیان وی چیزر ساروی نا پارگا کیا دم یو آگئے دا وڑو نا پارگا شیو او بی آگا کٹوئی تا وروا چولا گوا وی بابا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی ورلما وی چی روان شما وی اخزی راتوی وم نشرمی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمون شرمی کارا خبر مکو غلی ہونتے کو تو گوک کیوا غلی ہونتے کو تو گوک کیوا چی تاسو راشی اوزان سرے کئی اوکس دو سوکراولی راش داغ خزر چی دے وعدہ کڑی ہوگو را دا چی درن خزر وعدہ کڑی دا ویزو ورلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں غلی ہونتے کیوی چی یا رسول اللہ اسی بیزی اوڑی که انتا که بچه اولارو آغم الالکڑی دا ولکو انتا که اوڑو آغم آغی گلی فتعال انت و نفر امات بس تاسو راشی اسو کسان زان سرک وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی خواہ وی آوازیو کو یا اہل الخندق اے خندق والو ان جابرن قد صنع سورا فحیہلا بکم وی جابر روٹی تا رکڑی دو فحی حلا بکم تاسو طولو تا ہر کلے و پخیر وی رازی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تاوی چلار شکورت ہو کٹوی بندر کوزوی دوورن او دوورون بلا دوڑی نجوڑوی زدر زمانوی نوی چیز کور تر رسیدم بس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را روان طول خندق والا روان تھی سمر صحابہ کرام جلتے ہو اپا طول را روان تھی وی کور تا ورننو تمو بس خزی تمہیں خبری اکڑے ہو آگئی ماں تا اکڑے ہو جی تا تماویلو تا پیغمبر تا ماں توی جی ماں تا وکی ہوئی ماں تا غیلے ہون تا کیو نو دا دوم را خلق داوز دا دوی بخل نده دام سخاوت دی غم کیدی چی دی ملمنو اکرام نکیگی دوی خیال نساتلے کیگی دا خلق انتا که خورات وی ماو تایی چی بس اس خبری پریده قد فعلتو اللذی قلتی تا چی سویلو اقمی کڑی دیم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کار دی آگه دیسی کڑی دی وی آگه را تایی چیز پیغمبر کڑی دی آگه بیا بخفل کار خپویی کی چی تاو تویلی دی بیا خوصی ده نور آقا پویی که بخبل کاری چی آقا خلکو تاواز کرده وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی راگی وی چی را کٹوی رو باسی و دا وڑا نو پاگی سر اخبر لادی مبارکی یوزی کرده او دا برکت تو آئیو وقتا او وی یو بل زنانم راولی چی را جابر دی کور والا سر دا دوڑی لگی زکی چی خلک دیر دی او وی دوڑی شوروش او وقت تقسیمی وی زر کسان را گلوی زمان کورت زر کسان او وقت تقسیمی او دوڑی بخی فا اقسمو باللہ جابر رضی اللہ عنہ پا اللہ میرے قسمی وی اگوی خوخ وڑا سم مارشو طول و ان برمتنا
لتغط كما هي وإن عجيننا ليخبز كما هو ويخلق لارو خمارشو أو زمن كتو يقشن دك براتو أو زمن قولا قشن براتو بورا دا معجزة هو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم هو قسم دي دا پار ذكر کرده جابر رضي الله عنه محبت دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر نورم دي سي ناشنا قسي دا جابر شتی خوزب تفصيل نظم دير علم وقت دير واغس هو دا غا اوچت صحابي دي ومدينة كي وفات شوه دي او چه کل وفات كيدنو چوران مي کال عمره سلور نوي ودغ عمر كي وفات شوه دي اللہ ولو قد عمر ورکڑا او کم سلائي چه علمو كي او دا امت دا پارا یو قیمتی انسان تی جوڑ شی دده پا دیر عمر کی با دیر زیاد خیری او یو سڑے صرف ده خپل خیلط غمی و ده خیلط نگیر چا پیور تاوی گرا تاوی کده وقتی مر شی و کده لیٹ مر شی اس پرخ پا کن رای سی کده پا سلویختو کی اولی دو او کده پا شپیتو یا کی اولی دو وو نو اچھا وو نو او چی دا جابر رضی اللہ عنہ پیشان انسانی یو عالمی دا امت مشری دے دیس ندے چی نو یو بس ختم رکشو دا دا پاتی کی دا پا دنیا کی دیر فائدہ بانی زکی چی دے یو سڑے پورزان لامتی زکی یو شاعر عربی کی دیسی ویلی یو زبا ترجمہ ہو کما وی مصیبت دا مصیبت ندے چستان مال زائش یو یا گڑ مڑش یو یا بیزم مڑش مصیبت وی دا مصیبت تے چی دیسی سڑے مڑش چی لاغ دا مرک سر طول امت مڑش مصیبت تا مصیبت تے چی دیسی سڑے مڑش چی لاغ دا مرک سر امت مڑکی لاغ دا امت لاغ دا مرک سر قوم مڑکی لاغ دا مرک سر یو خاندان پورا مڑکی دا مصیبت تے دا حدیث جابر رضی اللہ عنہ دیسی نورم دیر حدیثو نشتی چی دقشن تا پوسن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نشیوی دی وز دیسی کی دی کسوی چی یا رسول اللہ کم کم کار بکو پرز موز بکو روجی بنیسم حلال تبا حلال بم حرام تبا حرام بم جنت تبا لارشم وی آو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ روایت تے صحیح بخاری کیشتی پس صحیح مسلم کیمشتی یو بندچی را گئے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخیل پا سفر کی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اوخ دا پڑے امونیو او ادرے دو او بدوان خو سادگان خلق وی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نمی والا واقعست اخبرنی بما یقربنی من الجنہ دیسرہ تو خیلی جنت تمنیج دیکی وما یباعدنی من النار اوگا سرہ تو خیلی جہنم نمیل دیکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعبود اللہ تعبود اللہ لا تشرک به شیئا دا اللہ بندگی کو شرک و سرمکو و تقیم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم سلور كاره وتوهو توحيد الله خالص بندگي منز كوا زكاة وركوا او خبل وليان ساتا ذرها پیغمبر وتوز دهو خبره ده جي مغزو ده كارونا كوا تو جنت تزي يو رأيت كلا جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتو ده خبره وكرا بيو تو دع الناقة وز ده او خم پرده چه منگ روان شو گره پورا لاری وطنی ولی وا که ما تبا عمل خی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی گن وی والذی نفسی بیده پیو ریاد که وصر دام رازی چه وطسومو رمضان او در رمضان دمیشت روجی بینیس وی پا آغا رب بین قسمی چه لچا پلاس که زمان ساده لا ازیدو علا هادا دین زرب رب رم نزیاتم دا سجی تاویلم دقکو
زیاتو مهمنا چې روان شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا. کله چې دا خوښي چې جنتی انسان وګوري دا جنتی انسان دی چې لاړ مطلب که دی په دې خبرو مضبوط دی دا جنتی دی. یو حدیث کې راځي طلحه بن عبید الله رضی الله عنه روایت ته په صحیحینو کې دی هغې کې هم داري چې یو بنډه چی راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راننوتو دننه ثائر الراس خړ پړ او ویښته ګډوډ دي دا په دې شړو کې پراتی دا بدوان او د دوړو والي او د شګو او دا شګې په ویښتو کې پرتي په بدحالي وي دې راننوتو او ډایرکت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورغی وی یسمع دوی صوته وی منگا داغه دا آوازی سی بنگار اوردو لکا بنگ بنگ چی کی گی ولا نفقه ما یقول او چی ده وی سب ده منگ پوانشو حتی دنا تردی چی خرا نیش دیشو دا خبری ده لره لگی شورو کرن او پی نبوید بیا گوره لحجه کم پرکی دا اعراب چی بدوانی و بند چیانی و کم چی خاریانی دوی پا جبو کم پرکی لکا زمان پا علاقو کم دیسی پا لغت کی پا لحجه کی فرقی پا طریقه کی دا خبری پا طریقه کیم پرقی وی اگر چرا نجدی شده اسلام بارا کی تا پوسکو چه بلی اسلام می پوک وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی چه پینزه منزونه دی پشپا و رز کی وی دا دین علاو نورسشتی وی لا الا ان تطوع ها کتا نفلی کیا سیده خدا پینزه پرستی وی بیاو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و صیام و رمضان رمضان دمیشتی روجیم لازیم دی وی دین علاو نرسشتی وی لن نرس خودنشتی وکتا چا تا دخپل ترپ لن اپلی کینو آخو سبیا کولیش بیاو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زکاة بمورکی وی دین علاو نرسشتی وی نا کتا دخپل ترپ لن ورکینو ورکولیش وی بی روان شوی چی والذی اکرمک پا آگا اللہ می دی قسمی جی تالا عزت تر کرے لا اتطوع شیئا ولا انقص مما فرض اللہ علی شیئا نفلی عبادت بلکل نکو او دا دینم سکمینکو دقشان بیکون سن جی تایوی دیت خدا خبر معمولی مگنی ارتم ہوئے لیکن سڑے ہوئی چی باندے چی ہوئی چی زگور نفلی نکوم تا نفلی پرید اول دے فرضی غمو کا تا پا فرض و عبادتو کی سنگے لیکن باز دوئی کنچی رو باندے چی سادہ خبرو کڑا چیز با دے نزیاتو اس کے صحابہ کرام پشا مومنان ہوئی چاو دا دس ہوئی اچھ کم نور دی بیام خبر زیری سی نمانگ بسو آئیو چی رو باندے چی سنگ ہوئی چیز با زیادہ نکو فرض عبادت نالاو نور نکو بانده چی ہوئی چی دا کم فرضی عمل چی در تو خوب کنو پا دی بزرزار ہو جنو خب پریده مینا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دی روان شوی افلح ان صدق کدی رشتی با دی خبر خبر کدی کامیاب تی یو رویت کرا زی ادخل الجنت ان صدق کدی رشتی نی دی جنت نویستی کی اللہ بی جنت تبوزی او دیسی دیر حدیثو نی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی تپوش شاید دی حدیث کی دی جابر رضی اللہ عنہ پر روایت کم دقشان تپوش شاید خواہ نو دی کس داوی ویا رسول اللہ کز پرزی منزونہ وکم پرزی منزونہ سو دی پینزہ دی گور دی کدلتا دا دلیلوں نے دا مخی ما حدیث ذکر کو دا بانڈا چی چرا گلاو چی ببد حالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی پینزہ منزونہ شپا ورز کی دی پرس نو دینا دا فائدم روزی چی ویتر واجب ندی ویتر منز واجب ندی سنت موکد دی خواہ دویم داوی ویکز روجی نیسم در رمضان مطلب یعنی اگا واجب روجی نیسم او حلال تا حلال ویم او حرام تا حرام ویم دل تو سیو سوال زکاة یاد کو ہاں ولی یاد نکو زکاة ها؟
نه حلال ته حلال ودي کی زکات سکی زکه مونږ وایو چې چیرته داسې کسان درس کی چې قطعی سوچ والی ښه واضح ده زکات ته پوه شي زکات خبره ځکه ونه کړه ځکه چې بده زکات لازم نه دی غریب دی سوچ خبره غریب دی بس وی زه به منځونه کوم زه به روجې نیسم د رمضان او زکات یې ونه خو نشته بې زکات کنه نصاب ورسره نه دی پوره دی زکات یا که نصاب ورسره پوره دی خو کال یې لا نه دی تیر شوی نو تپوس یې نه کوي حج یې وي ولې اوس ویل شي طاقت یې نه و د حج طاقت یې نه و یا بل جواب دا سوال به ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه وخت کې کړی چې حج لا فرض نه دی ځکه د حج تذکره ونه شو قوي حلال به حلال ګڼم حرام به حرام ګڼم د دو خبرو کې لږ فرق شته یو شی حلال دی او ته حلال ګڼي یعنی دا عقیده به ساتي چې دا کار څه دی حلال دی خو کول لازم دی یقینی خبره کې مثال نه عبادتونه علاوه دي بنو فسان مثالونه حلال شي نه ته معلوم دي څه دغه جواب دي یو شی حلال دی الله سره لپاره حلال کړی دی د خوراک شی دی وی لازم به خوري واجب دی خوراکي ها خو دا عقیده به ساتي چې راشه څه دی حلال دی حرام ته به حرام وی عقیده به ساتي خو فرق په دې او په حلالو کې څه دی حرام نه به ځان لرې ساتي صرف عقیده نه ده چې سړی وي زه حرام حرام ګڼم او برکې پرې نه لګي خو حرام خو یې ګڼم او جی جی موږ ته پته ده وي شراب حرام دي اوس کې نه مطلب دلته دا دی چې حرام به حرام ګڼي او ځان به دي لرې ساتي صرف خبره د دې نه ده چې زه جی حلال حلال ګڼم او زه حرام حرام ګڼم نه د ټولو نه اهمه خبره اعتقاد عقیده به ساتي چې دا حلال دي او دا حرام دي دا عقیده به تا د عمل طرف ته راکاږي عقیده به دې څه ته راکاږي عمل ته یعنې دا شی ستا عقیده ده چې دا حرام دی عمل ته به دې راکاږي ځان به دې لرې ساتي او حرام ته حلال ویل قصدا عمدا او حلال ته حرام ویل قصدا عمدا دا ګوره انسان د اسلام نه خارج کوي څه چې الله حلال کړي دغه حلال دي او څه چې الله حرام کړي دي هغه څه دي حرام دي دې سړی دا سړی وایي چې ادخل الجنه جنت ته به ننوځم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یاو جنت مطلب چې چا فرضي مونځونه وکړو او د رمضان روجې ونیوي او حلال حلال وګڼل حرام حرام وګڼل او ځان یې لرې وساتو دی به چېرته ځي دی به جنت ته ځي د دې اعمالو د لاس دي چې ډېر حدیثونه راغلي چې بای کې بعض اعمال ذکر شوي دي چې څوک دوکیا به جنت ته ځي زه به تاسو نن په یو بنیادي مسله باندې پوه کوم چې کوم ځای کوم داسې حدیث راشي او زما را خبرې ته یادي نو پوهېږي به پې لکه اوس یو حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من قال لا اله الا الله من قلبه دخل الجنه چا چې لا اله الا الله د زړه نه ووایي یعنی اخلاص و پکې توحید کلمه و او اخلاص پکې او عمل یې کوو په توحید باندې دی به چېرته ځي جنت دي نور اعمال سره ذکر دي ها نه او ذکر دي چې سره علم نه کنه سیب ترجمه ګوري سیب ترجمه کتابونه ګوري هغه ته په دې قسمه حدیثونه کې ډېر اشکالات پیدا کیږي چې څنګه یو عمل د لاسه سره جنت ته لا ها صحیحینو کې ډېر ناشنا حدیث ته خوندور ابو ذر غفاری وی زه ورځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا درالم او سپینې کپړې چې ولې اوږده وو
ويزي بيها العالم تنج منك أدب واحترام ويجي بيها لك سب بدر المرة باسيد له وما تيجي أبو ذرة ما من عبد قال لا إله إلا الله حرب بندش لا إله إلا الله وي ثم مات على ذلك وبيبقى ديما مرشو إلا دخل الجنة ده بجنة تيجي أبو ذر ما تيجي وإن زنا وإن سرق كذا سري زناك وغلاك بيومجي وما تيجي وإن زنا وإن سرق كزناك لغلاك بيومجي جنة ويموت يا رسول الله وإن زنا وإن سرق يعني كزناوك وغلايك اللي بيامزي وما تيوي وإن زنا وإن سرق يموت الدريم بربيوي يا رسول الله وإن زنا وإن سرق كزناوك اللي وغلايك اللي بيامزي وما تيوي وإن زنا وإن سرق على رغم أنف أبي ذر ابو ذر کده پوز پا خورو کی ککڑه کی کنه بیاون ده جنت تزی خبر اولا ختم کرده که درین پیر ده کده تا پوز کی وین زنا وین سر آوی وین زنا وین سر کده پوز پا ده خورو کم را کنگی زیبا ده غسیل زیبا نا ابو ذر که فاری چه بکره ده حدیث بیانو نو بیاو پا خیره که بخپلوی وین رغی ما انف و بی ذر ابو ذری کا وارے ہو کہ نہ وارے ہو جنت تبجی اسی کو ردی حدیث کی وہ کلمہ ہوئے جنت تبجی دیچہ سر علم نہیں ابو زور شو سر بینی کلمہ ہوئے یا طول بچرت دی جنت تبجی یہ حدیث کی دیسی رازی فَإِنَّ اللَّهَ قَدْ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ مَنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَى اللَّهِ آگا سڑے اللہ پا جہنم بنے حرم کرے جسو کہ لا الہ الا اللہ وی یبتغی بذالک وجہ اللہ دا بکی شرط تے خالص اللہ دا پار توحیدو میں دے با جنت تیجی او حدیث ابو حریرہ ما یو درس کے بین کرم و درس دو کی پس صحیح مسلم کیشتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ ورک شنا پسی گرزیدون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو باغ کی ناسو دے بسی وروا وڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی وی ابو حریرہ لارشا فمن لقیت من ورائی هذا الحائط یشہد ان لا الہ الا اللہ مستیقنا بها قلبه دی دیوالنا اخوا دی باغنا اخوا چی سوک دیتن ملاوی او دی گوائی ورکی چی اللہ دی بندگی حق دار دی دزرنا فبشره بالجنة جنة زهرة ولا وركوة اچھا ابو حریرہ واولی دو عمر بن خطاب مخیل را ہاں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی پیزار امور کرو وی زمانہ پیزار ہو سرویس وری یقینی خبر اچھا دقیتا عمر بن خطاب تو اگتا خبر ناشناخ کارشو فدی سینکی ولی دوم رب زور گزار و گجر اولید الان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ عمر دا کارو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی عمر ویتاسو اتوی لیا رسول اللہ ویاو ما اتوی لی نوی کدا زیر دے خلق دور کی خلق ڈڑا لگئی خلق با ڈڑا لگئی چا ویمان خطول دا گوئی ورکو چا اللہ دا بندگی حق دار اس دا قسم حدیثونا دیر رازی دے انسان محید دیبانی دا پوکی دو دا پارے سو خبر یادے کا اولنی خبرہ کم حدیث کی چیم داراشی چی دا کار چی چوکو دے با جنت تزی دا دین صرف مراد دا عمل نی دا دی صرف نور عمال یو زیکے دا دی صرف نور عمال یو زیکے زبی لخکولے مثال در کم خوبی پوش من صل البردین دخل الجنہ بس یہ بخاری سے مسلم کی دا حدیث تھی چی سوک دا سحر موسکے و دا مازیگر دے بچر تزی جنت نور دری بریری نانت تاسو وزاحت شورو کو جولی دو زکر کردی ہاں
نه نه تاسو ګوره د دغه وضاحت شروع کړو چې ولې دوه مونځونه ویلي. زه تاسو په څه پوه کول غواړم او تاسو چېرته لاړې؟ دې حدیث کې درې چې چا دا دوه مونځونه وکړو جنت ته ځي. بس بس پرې دوه مونځونه سړی جنت ته ځي. شکیانې تاسو په دې دوه مونځونو چې جنت ته ځي خو مزې شوې؟ دا درې مونځونه نورو سره شتي کې نه شتي؟ شتي. دلته خاص فضیلت د دې دوه مونځونو ځکه ذکر کو، مطلب دا نه شي چې نور اعمال پرېږده. کله چې داسې حدیث ته مخې له راغی چې څوک دا کار وکړي دی به جنت ته ځي، نو د دې سره نور اعمال هم وي. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې څوک کلمه ووایي د زړه نه دی به جنت ته ځي. بس چې سړی دا ووایي چې الله د بندګۍ حقدار دی، خو د الله به مني. الله چې رسنه منع کړی هغه نه ومنه کېږي، عبادت به کوي. د دې سره نور اعمال هم دي. لا اله الا الله شتي، خو د لا اله الا الله د یو چابي ده د جنت، او د دې دپاره د هرې چابۍ دپاره غاښونه وي، او د غاښونه اعمال دي. نو دا نه چې بس ته یو حدیث ته له مخې له راغې او ترجمه دي او سم خوشحاله او چې بس سحر لمونځ کوه او د مازدیګر او ته جنت کې، او که څوک رد وکړي نو سور به شي او شین به شي. حدیث نه مني د کافر زوی وي. حدیث کې دي چې دا دوه مونځونه کول دی به جنت ته ځي. نو دې خدا مطلب دا شي چې نور عمل پرېږده. کله چې داسې حدیث مخې له راغی چې دا کار څوک کوي به جنت ته ځي، یوازې دې نه مراد دا نه چې صرف دا کار کوه. دې حدیث کې دې کار شان بیان شو، اجر بیان شو، مقام بیان شو، خو دې مطلب خدا نه چې نور کارونه پرېږده. تاسو زما په دې خبره پوهېږئ؟ زه چې لږیم نور تفصیل کو. ورسېدې پې دلته بله فایده یاده کوي. کله چې م حدیثونو کې داسې راشي چې دا سړی به جنت ته ځي، نو جنت ته ننوته په دوه قسمه یي. جنت ته ننوته په څو قسمه دي؟ په دوه، اولي او مآلي. اولي معنی ده چې دا سړی به په هغه اولنو کسانو کې جنت ته به ننوځي، او مآلي معنی دا ده چې اخرنی انجام یې داری جنت ته به ننوځي. نو کله چې حدیثونو کې داسې راشي چې څوک دا عمل وکړي دی به جنت ته ننوځي، نو ډایرک بوله دا ټاپه نه راشي چې دی به ډایرک جنت ته ننوځي. کیدای شي مطلب د دې دلته دی چې دی به جنت ته ننوځي که عذاب ورته میلاوم شو، خو بیا هم چېرته ځي؟ بیا به هم جنت ته ځي. دې مطلب دې ته مآلي وایي، یعنی اخرنی انجام به جنت ته ننوتی. دا کومې فائدې چې تاسو ذکر کوم دا به تاسو ته که چېرته د علم سره مشوق یو د کتابونو مطالعه کوئ، نو دا به ته ډېره مسله به ته ډېره اسانه شي. جنت ته ننوتو دا مطلب نه لري چې دا سړی به لازم په اولني کسانو کې جنت ته ننوځي، الا دا که چېرته یو حدیث کې راغلي و سری قید لګېدلی چې دی به اولنو کسانو کې، او جدا خبره. خو نور چې عام پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څوک دا کار کوي دی به جنت ته ننوځي، نو یقیني دا خبره به نه کوي چې دی به په اولنو کسانو کې ننوځي. اوس یو موحد دی مړ شوی دی، موحد به چېرته ځي؟ موحد به جنت ته ځي که نه به ځي؟ سمه کوي جنت ته به ځي. یو زمانه به داسې راځي چې دی به جنت ته ځي. کیدی شي په اولنو کسانو کې لاړ شي چې کوتاهیانې تینې شي او نور اعمال برابري، او کیدی شي عذاب ورته میلاو شي او څه وخت بعد ورننوځي، خو جنت ته به ځي. ښه، بله فایده یې دکه بعضو حدیثونو کې داسې راځي چې پلانې سړی او پلانې عمل والا به جنت ته نه ننوځي. لکه حدیث کې راځي چې قطات شغلخور انسان به جنت ته نزی ری سمت لوشو اول کی به نزی همیشه را پار خوده جهنمی نه کافر خونه ده. یا حدیث کی رازی چی رچا پزلی که زرب برابر تکبوری ده به جنت تا نزی. یه وقت بزی خو پاولنو کی نزی، پاولنو کسانو کی ده جنت تا ننوزی.
نو دا قانون یاد کی دا قاعده یاد کی چې کلم دي سي حدیثونه راشي چې پلاني عمل باندې سړی جنت ته ننوځي د دې سره به نور حدیثونه هم راجمع کوي نور عمل به ورسره هم بیانې. ښه دې سړي څو کارونه ذکر کړو؟ څلور. بس نور ته ضرورت نشته، نور به ورسره کوي، نور حدیثونو ته به ګوره به ورسره راجمع کوي. دلته د شریف ته پوسو کو چې یا رسول الله دا کارونه زه کوم جنت ته به ځم که نه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم بس. بعض علماو ډېر ښکلی جواب کړی دی، وایي د ده په دې څلورو کارونو کې هر څه رالو. په دې کې هر قسمه عبادت راغی. څنګه؟ که چا ماله د دې جواب راکړو منم یې چې ځوان دی او د ځوان زوی دی، څنګه به ګراوي؟ هر قسم عبادت زیم ته، خو صرف یو قسم مونځ یاد دی. نه نه، کوشش دی ښه وکړو. څنګه ټول عبادت؟ زه پوه نه شوم په دې. دا سړی وایي چې اے د الله پیغمبر، که زه مونځ کوم پرزي او رمضان روجې ونیسم، حلال ته حلال ویم، حرام ته حرام ویم، بس او هیڅ پم نه زیاتوم. زیر ته ثابتولی شم د الله په توفیق سره چې په دې څلورو خبرو کې د دین چې څومره عبادت دی هغه ټول بګې راغلو کوم چې ضروري دي. او ما راته دا وکړي چې دا څوک بیان کړي نو منم یې چې ځوان دی او د ځوان زوی دی. غلط جواب ولم نشتی چې صرف کوشش وکړي. څنګه؟ بارک الله فیک، ته بالکل جواب ته نږدې شوی. الله دې ستا ژوند کې برکت واچوي، الله دې مزید توفیق درکړي. څنګه په دې کې ټول هر څه رالو؟ دا سړی پیغمبر ته وایي چې زه به حرام حرام ګڼم او ځان به ترې لرې ساتم، صحیح شو؟ کوم عبادت چې په موږ باندې لازم دی د هغې پرېښودې څه دي؟ حرام دی. نو دوی زه به حرام حرام ګڼم او ځان به ترې لرې ساتم، نو ټول لازمي عبادت به ګرالو ګرالو ټول به ګرالو. الله تعالی ښه مزید پوهه درکړي او ډېر ښکلی جواب، ډېر ښه کوشش. بالکل جواب یې ښه صحیح دی، خو تعبیر لږ تې کمزوری شو. نور هم دقه جواب یې دی چې یا رسول الله حرام ته به حرام ویم او ځان به ترې لرې ساتم، نو خو به دې کار څه دنه رالو که ښه. دلته بله فایده، کومو حدیثونو کې چې دا خبره راځي چې چا لا اله الا الله وي دی به جنت ته ځي، نو د هغې سره دا شرط لازم دی اخلاص به پکې. لکه اوس د مشرکان قبر پرس پیر پرس ټول د کلمو وي که نه وي، اخلاص پکې شتي؟ نشتي. حدیث کې راځي خالصا من نفسه، یو روایت کې راځي صدقا من قلبه، یو روایت کې راځي غیر شاک. درې الفاظ دي، درې قسمه. ګوره دا کلمه چې چا ووایي چې شکې پکې نه وي، د زړه نه ووایي، نفس په یقین کوي چې دا خبرې ورسره وي، نو اله دا کلمه ګوره فایده ورکوي. د دې نه بغیر فایده نه ورکوي ګوره. او چې د زړه نه ووایي نو بیا د دې کلمې شروط دي، شروط په کې د اعمالو هم دننه راځي. کلمه ووایه لا اله الا الله
او خبب خبب اندي واجه سم خيالي ها كلمه ما جنت ترسي ودي كي شك نشتي جي كلا كلمه لا اله الا الله دزرنا هو كان دزرنا نو دي كي دم رزور بروت تي بدي توحيد كي وبدي كلمه كي دم رتيز رنانا چستا چی سمر گناونی دیگا بزر طول وسیزی لاللہ بتوفیق سرم روایت تی امام احمد امام ترمیزی را وڑی عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ روایت تی وڑی دا خوشحالی حدیث تی دا موحدین و دا پارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ سیخلص رجلا من امتی على رؤوس الخلائق یوم القیام اللہ با دا قیامت پا ورز دا دی امتنا یو کس رو باسی دی طول و خلقو بماغ کی فینشور علیه 99 سجل یو کم سل ریجسٹری با اللہ رو باسی کل سجل مثل مد البصر او هر یو ریجسٹر دوم رو گد دی لکم زی پوری چی نظر زی لاغ زی پوری گد دی اللہ بوتوی اتنکر من هذا شیئا ہاں دسن انکار کی جدا گناہ ما ندکڑی اظلمک کتبتی الحافظون زمان دی ملائکو پتاس ظلم غنو نکڑے گا نا دی بوتوی اللہ یا ربی اس ظلمی ندکڑے او نظم انکرے گا منا ملا سی چیز دی اقرار کو اللہ بوتوی افلک عذرون سوزر دس رشتی چی بیانی کی دکی چی او کم سل ریجسٹر استا دو گناون نڈک چی او یو یو ریجسٹر دزمکی دنظر اندازمان کم زمانی چی ختمی کی دم را اغو گد دی سوزر رشتی لا یا رب نا نشتی اے سوزر نشتی ویدیا بدا سوچو کی چیزن اللہ عرم تباشو اوزر نشتی گناہون دکھتی بخامختی او اللہ ظلم نلے کرے نو اللہ بوئی وی صبر ودرے گا ستا زمان سرے انہی کی باتی دا نو اللہ بوتوی وی چکلو تا اللہ داوی دبو چی اللہ زمان سنی کی دو دا گئی اکم سل ریجسٹری تو بدیان نڑکی اللہ تینانا ان لکا عندنا حسنا ستاونی کی منزر اشتی او منگو ریچا سر ظلم نکو فیخرجو بطاق یو کارڈ براو استیش اگر کارڈ کی بھئی اشہدو ان لا الہ الاللہ و اشہدو ان محمد عبده و رسول دا کلمہ بکی یعنی اسڑے موحد دے توحید پسور کی جون تیر کرے صرف دویل نری عقیدتاً خم واحد سڑے اللہ بوتوی لارش دقا تلی تو مقام خود رئی دے بوتو ولاری گوری با فتوضع السجلات فی کف والبطاق فی کف دیو چابڑی کی با دیو کم سل ریجسٹری او دی بل کی با دیو کارڈوا چولیش فطاشت السجلات وثقلت البطاقة ناغا ريجستري جي كمي داغا وبر الاريش او اكاد وكتب باتشي الله وملائكو توي زمانا بند جنت تبوزي توحيد دلا سيبر ولدي دا مطلب ندي ما دا خبر دي پورو كلا چه دا قسم حدیثونا ووري و بس ما جي كلمة پا خلوه لیا دي طول حدیثونا سر دا شرط تي دا قسم حدیثونا سر چه دي كلمة پا سوري کی جون تير کرده او دے دزرے دے کمی نویلی او پا دی کی مخلصی علی ولی دا کلمہ فائدہ ورکی دا دینا رو چی کم اعمال رائشی چی سوک دا کارو کی اغب جنت تیزی دا گیس رب نور اعمالوں بے اوزے کے نور حدیثوں بم را جمع کے سب دانے چی دا گیو عمل کو جنت تبی ننوزی او ما بتا اس نے مثالوں نے ذکر کر پا دی باندی با اکتفا اوکو انشاءاللہ پر روان درس کے با دا دیرشتم نمبر حدیث شروع کو واللہ سبحانہ وتعالی دی منك بوكي بقرآن وبحديث ماندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.